اوس تاسو ګورئ په خیبر پښتونخوا کې چې دا به ایمانی اعتبار سره د پردې په اعتبار سره دا به د ټولو نه بهترینه صوبه یادېده چې د دې مسلمانان ډېر مضبوط مسلمانان دي، ایمانی اعتبار سره ډېر مضبوط دي، د پردې په اعتبار سره ډېر زیات مضبوط دي. د دې په باره کې چې به د چا ته ووایې بهر نو ډایرکټ که د دې د زنانو خبره به راغله نو ډایرکټ به بورکا او پرده دا قسمه خبرې به د سړي ذهن ته راغلې. خو زمونږ د کې پی کې په بله ورځ په ابټاباد کې یو هندو را لګېدلی دی او د پاکستان یو غټې پارټۍ سره د هغه تعلق دی، پریتم ګیانی نوم دی د هغه څه چل کړی دی، هغه یو درخواست لیکلی دی او د ابټاباد کمشنر لی ورکړی دی او هغه درخواست د څه په باره کې دی که د هغې په باره کې تاسو واورېدل او تاسو ته پته ولګېده په انګلیش کې هغه لیکل شوي دي، د هغې زه تاسو ته خلاصه وایم که د هغې تاسو ته پته ولګېده نو تاسو به توبې وباسئ چې یا الله زمونږ په دې صوبه کې دا څه روان دي. زمونږ دا صوبه چې په ټولو نه د دیندارۍ په اعتبار سره د ټولو نه مخکې وه او د پردې په اعتبار سره د ټولو نه مخکې وه، نن هغه صوبه د فحاشۍ په اعتبار سره هم د ټولو نه مخکې ده. د پاکستان یو داسې صوبه چې په دیندارۍ کې مخکې وه په هغه صوبه کې نن یو هندو رالګي د هغه تعلق یو غټې پارټۍ سره دی د پاکستان او هغه د ابټاباد کمشنر له یو درخواست ورکوي چې او اجازت ترې غواړي چې زه د همجنس پرستۍ چې الګ په هغې کې الګ سره ملاوي دي شي او جینۍ سره او د هغې په باره کې بهر ملکونو کې چې څنګه الګ سره واده کولی شي او جینۍ سره نو دقه شان یو درخواست یې ورکړی دی چې زه داسې یو کلب کلاول غواړم د هغې د ما ته اجازت میلو شي چې په هغې کې هم جنس پرستي کېږي، الکان ورته راځي او الکانو سره یارانې غارانې کوي او جینکۍ راځي او هغې سره یارانې غارانې کوي. دا زمونږ د هغې صوبې حال دی چې هغه د ټولو نه دینداره صوبه یادېږي او هغې کې د ټولو نه زیاته د پردې په اعتبار سره ایمانی قوت او د ټولو نه زیات د دین کار زمونږ په KPK کې او په خیبر پښتونخوا کې کېږي. مونږ مسلمانانو له په دې باندې سوچ پکار دی، مونږ پښتنو له په دې باندې سوچ پکار دی چې زمونږ دا صوبه او زمونږ دا نوی کل دا د خلک کم طرف ته بوځي. که چرې د دې سیز دا خو میډیا ته دا سیز راشي او الله دې زمونږ علما دقه شان ژوندي ساتي چې دا هغه سیز مخې سره مخنیوي وکړي. که زمونږ دا علما خدای نه خاصه زمونږ دا علما د دې د مخې نه لرې شو بیا به د دې خپله مخی بیا په هر ځای کې په هر ښار کې په هر کلي کې د همجنس پرستۍ دا اډې به دې جوړې کړي او بیا به زمونږ دا بچي زمونږ لوریانې زمونږ وروڼه زمونږ خویندې دا ټول به په هغې کې مبتلا وي. د دې دپاره مسلمانانو ته خاص کر پښتنو دپاره دا لمحه فکریه ده چې په دې باندې سوچ وکړي چې مونږ کوم طرف ته روان یو.